سلامونه احترامات ګرانو کتون کلب خان شیرپویم کیمرامن ناصر یاسر خان دی دا مخالزه په شیرپو کې ولاړیم چرته چې د شیرپو آریسی ده د شیرپو آریسی ده او د شیرپو آریسی سره چې کما تاسو وینئ دا روډ نو دا روډ د نن نه پچ کم دینو اس پی شهید اجاز شیرپو روډ اس پی شهید اجاز شیرپو روډ دې روډ له باقاعده وزیر اعلی چې کم دینو پرون راغلو هغه د دې لپاره اعلان وکړو چې دا روډ به د هغه په نوم باندې وي دا زموږ دپاره د پاره خبره ده چې دغه سوال پې موږ وکړو او وزیر اعلی صاحب بې چرډن ګرانو کتونکو ډي سي ته باقاعده هدایت جاری شو او دا روډ به پخیږي مو د هغه د وجې به دا روډ پخیږي مو او ایم پی اے خالد خان ته چې کم دینو وي په دې باره کې به موږ وایو چې دا روډ چې کم دینو زر تر زره په ړومبني پڼ کې دی دا پوخ خوم شي نو دا روډ د نن نه پس چې کم دی دا دی اس پی شهید اجاز شیرپو روډ نو ما چې په دې باندې یو څو خبرو کوم ما چې څوک هم په دې روډ باندې ځي د دې روډ له باقاعده چې کم دی نو کومه آر سي ته مخامخ دی مخکې به دا چې کم دی نو خمیشګل کلي روډ یا به هلته کې یادېده نو دا روډ چې څونه د اجاز صاحب د کوره پورې دی نو دا سراسر دا زیم ته وتلی دی او دا روډ اوس اس پی شهید اجاز شیرپو روډ چې کم دی نو وزیر اعلی صاحب دغه ګرانو کتونکو په وزیر اعلی صاحب هم لږې خبرې کوو مننه یم کوو شکریا یم ادا کوو دې نه مخکې چې کوم دی آرمي چیف صاحب دغه ځای ته پیغام روړو او د ستار شجاعت چې کوم دی کومه د بادری تمغه ده هغه هم چې کوم دی نو د اجاز خان دپاره د هغې یو فنکشن کیږي نو هغه هم ډېره ضروري وه خو په دې پښتونخوا کې دوه وزیر اعلیګان تیر شوه دې نه مخکې یو پرویز خټک یو محمود خان چې کله هم چار سدی ته راغلي دي نو پټ راغلي دي او پټ تللي دي چونکې پرون چې وزیر اعلی صاحب راته نو باقاعده د مخکې نه وویلې شو چېره دریو بجو له به د غزې ته ځو دریو بجو له هغه راغې بیا ډي سي صاحب ډي پي او صاحب اصول انتظامیه چې وه نو یاره د میډیا اجازت نشته چې کله موږ وزیر اعلی صاحب ته ووي نو هغه بالکل به خبرې کوو او خو کل کې خبرې وکړلې نو یو خو دا سړی پرسنالټي چې کومه ده هغه ټیک ده ډېره زبردسته ده خپل ځانیم ډېر زیات خوښ شو دویم چې کم دی دی بیوروکریټو لپاره همدغه شان تې ډان په کار دی همدغه شان تې وزیر اعلی په کار دی نو په ډېر زبردست انداز کې خبرو کړې په هغې باندې به زه بیا خبرې ترې کوم چې نورې څه خبرې شولې خو دا روډ چې کم دی نو د نن نه پس دې باقاعده اناؤنسمنټ شو اعلان شو چې دا اس پی اجاز شیرپو روډ دا چې کم دی نو د دې اناؤنسمنټ شو خوشحاله یې پې کنه او یا ډېر خوشاله یو بس خدای پاک دی هغه وبخې شهید او تکړه کسو لیده کاته مسره کېده لا او یا ولې نه زمونږ د کلی سړی و دی ملاوي زو ډېر ښه انسان خدای پاک دی وبخې تاسو سړی د کاته شو جی دل تبا راتلو ماشاءالله ډېر ښه سړی ډېر زبردست انسان او دل تبا سلام کلام به مچو ډېر زبردست انسان پدی لار بتر اته او پدی لار باندې به بالکل لور اته دا نو بسر سړی ته به سلام کلام کو ماشاءالله ډېر تکبر به کینو چې نه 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 ډېر زبردست انسان ډېر زیات زبردست انسان سلام کلام در سړی سره اوس دا روټ چې کم دی نو دا اس پی شهید اجاز شیرپو روټ شو او ماشاءالله ماشاءالله به ډېر ښه کار وشو ځکه چې دا روډ ډېر زیات خراب وو دې ګاډو ته هم ډېر زیات تکلیف وو او ور سړی ته به ډېر زیات تکلیف وو نو ماشاءالله ښه وشو چې لکه دا روډ منظوري وشوه ډېره ښه خبره ده روډ هم منظوري شو د هغه نوم سره منسوب هم شو او ډېر ښه خبره ده ډېر زبردست انسان وو ډېر زیات صحیح ګرانو کتونکو دا روډ دا به جوړیږي مو د هغه په وجه باندې دا یو غټه د دې خلکو دپاره د اجاز خان نه یو ډېره لویه پیدا او دویم دا ده چې د دې روډ نوم چې کوم دی د نن نه پس شهید اس پی جا شیرپو روډ دا چې کوم دی نو دا سراسري دا غټ روډ دی او غټه لار ده خو ډېره زیاته خرابه ده نو وزیر اعلی صاحب چیرې دا به بالکل جوړیږي نو دا مې ډېره خبرو شوله او بیا مې بس دا صرف دغه کول چې ډي سي صاحب څومره زر دلته کې بورډ لګی نو هغه به هغه مره بهتره وي او د دې خلکو به ډېره زیاته خوشحالي وي مننه.